بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد د دینه مخکی د دریو جماعتونو ذکر وشو د مؤمنانو جماعت د کافرانو جماعت او د منافقانو جماعت د دیو د تفصیلی بیان او د پیجنګلو نه پس د دریوانو جماعتونو ته په یو ځای باندې مشترک خطاب فرمایي الله ذکر خطاب دلتا پا یا ایوہ الناس بانی دے اے خلقو دا اے خلقو نا مطلب مومنان کافران منافقان چی سمردی طول انسانیت تا خطاب دے دا قرآن کریم آغازو شو تعارفو شو چی طول انسانان بنیادی طور خو پا دو جماعتنو کی تقسیم دی خو عملاً دری جماعتونو جوړ شوی ځکه دا یو جماعت پکې په کافرانو کې د منافقانو جماعت دی نو دې ټولو ته په یو ځای باندې الله تبارک وتعالی خطاب فرمای او دا هغه خطاب دا دی چې ستاسو د ژوند یعنی ستاسو د پیدایش اصل مقصد څه دی په دنیا کې د هر شي سره دو سیزونه لګېدلی یو داغه ضرورت او بل داغه اصل مقصد دا چې چا پیژندلی نه وي نو هغه همیشه هغه دوکه کیږي او ګمراهه کیږي ضرورت دا دی چې مونږ ډوډۍ خورو اوبه څښو جامې اغوندو کور راته پکار دے د دینه بغیر مونږ ژوندی نشو پاتې کېدی تاسو که خیال کړئ نو گاڑی چې خلک چلئ نو د گاڑی ضرورت دا دے چې پیټرول به پکې اچے ټایرونو کې به هوا پورئی آئل به بدل شوی او د هغې چې کومې نورې تقاضی دي دا به برابری خو د ده مقصد دا نه دی مقصد دا دی چې تا د پیښور نه دیر ته ورسئ یو اسلام آباد ته دې ورسئ یو واپس دې را ورسئ دا یې مقصد دی که دا مقصد د ګاډي نه نه پوره کیږي نو په دسې ګاډي کې څوک پیټرول نه اچي او ګاډی څوک د دې دپاره قطعاً نه اخلي چې په دې کې به زه پیټرول اچوم ډیزل به پکې اچوم او ټایرونه به برابر ساتم دا به یو هغه به او په دنیا کې چې کم شیم تاسو ګورئ نو د هغه ضرورتونه او د هغه مقصد مقصد څه دی او ضرورتونه څه دي په کور کې تاسو چې کم شی وګورئ که نه کټ تاسو ساتئ که نه کټ ټول خلک پیژني د کټ ضرورت څه دی او مقصد یې څه دی نو ضرورتونه به یې پوره کړې چې مقصد ته حاصل شي او که ضرورت پوره کیږي او هم ضرورت څوک مقصد وګرځئ نو بے فائدې کار دی لا حاصل او لا یعنی کار دے د انسان ضرورتونه او مقصد دا پکار دے چې انسان خپسم او پیجنی نو زمون ضرورتونه ډوډۍ جامع پیزار اوبه کور څه کمره څه ځای چې ته پکې اوسیږي دا زمون ټول ضرورتونه دي دا د څه لپاره دي
زجوندے او صحت مند او محفوظ پاتشم مقصود دان دے د انسان د ژوند مقصد دان دے اگر مقصد څه شه دے یا ایها الناس اعبدوا ربکم او قرآن کریم سورہ الزاریات کے دا مضمون پیو ډیر واضح انداز کے بیان کرے دے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون انسانان او پیریان ما ندی پیدا کری مگر صرف او صرف دے دا پار جزما بندگی دیو کی زما عبادت دیو کی نو عبادت مقصود دے او ڈوڑے او بو کور او دا چس دم گدیو جامی دا ضرورت دے دے نو بغیر دا انسان جون دے نشی پاتی کی دے دا یو بنیادی تصور د مخکې نه په ذهن کې کلک پروت دی چې زموږ د ژوند مقصد څه دی او دې مقصد ته د رسېدو لپاره زموږ ضرورتونه څه دي. یو سړی په ځنګل کې روان دی سفر باندې ځي او په لاره کې دی وږی کیږي دی تږی کیږي دی ستړی کیږي نو په لاره کې د ډوډۍ بندوبست کی ځان له او تاسو ته به یاد نه وي مشرانو دا تجربه وی پخوا چې په سفر باندې بتل نو د ځان سره به وچه ډوډۍ واغسته او سدا چې ضروري شی چې دا ډوډۍ به سره خوړې شو او په لاره کې چې کوم ځای به وږی شو نو کې به ناستو هغه خپل هغه چې کومه دغه به وکړه توخه هغه به راپرانیسته او د هغې نه به ډوډۍ وخوړه هلته به په خوړ کې په لاره کې په چینه کې چېرته اوبه وڅکلې او بس روان به شو. ځکه مقصود رسېدل دي پلانی زیت خپل کورتا یا کوم بل منزل مقصود دے په لاره کې دا ضرورتونه دي چې دا ضرورتونه پوره شي. نو زموږ د ژوند اصل مقصد بندگی او دا باقی ټول زموږ ضرورتونه دي چې بندگی وکړې شو. نو که څوک خپل د ژوند مقصد دا وګرځي چې زه به ډوډۍ خورم خوراکونه به ښه کوم الکه چې خوراک پکې نه وي د ژوند پیدا څه شو بیا د دنیا څه پیدا شو چې خوراک پکې نه وي د دنیا پیدا به اله ختمیږي چې بندگی پکې نه وي. دا ضرورت دی چې څومره دې ضرورت دی بس هم دومره ضرورت پوره کړه دې نه. ماهرین ویلي دي کنه چې خوردن برای زیستن نه کی زیستن برای خوردن. خوراک د دې لپاره دی چې ته ژوندی پاتې شې دا نه چې ته به ژوندی د خوراک لپاره دا په دې باندې پکار ده چې یو مومن او خصوصا د قرآن طالب علم قسم پوهی. دا بیان دلته کې یا ایها الناس اے خلکو اعبدوا ربکم دلته ګوره دعوام ده او دلیل هم ده. دعوه دا ده چې د بندگی وکی دلیل پیدا ده چې بندگی به د چا کوئ بندگی به د هغه چا کوئ چې هغه رب کېدی شي. نو چې ستاسو رب څوک دی تاسو خیال کړی الحمدلله رب العالمین کې د رب تشریح موږ کړې وه نو هغه یاد ساتئ چې څوک رب کېدی شي هغه د بندګۍ لایق کېدی شي. نو حکم څه دی اعبدوا ربکم د خپل رب بندگی وکئ عبادت وکئ یعنی د دې رب د ربوبیت تقاضا دا ده چې د بندگی دی وشي د دې عبادت دی وشي. امام المفسرین ابن جریر طبری رحمه الله د اعبدوا ربکم تشریکی چې وحدوا ربکم وافردوا الطاعه والعباده لربكم دون سائر خلقه وحدانیت اختیار کوي یعنی خپل رب یوازې وګڼئ تنها وګڼئ یعنی اطاعت او عبادت د خپل رب د لپاره خاص کوي د نور هیچا عبادت چونه کوي د ټول مخلوق خالص د الله عبادت کوي یوازې د خپل رب د بل هیچا عبادت نه کوي یعنی بندگی او عبادت قانون تسلیمول دا خاص کوي د الله سره حکم بد دی الله چلیږي
او نور ټول حکمونه به منو چې د د حکم سره مطابق وي، چې د د حکم مخالف وي. نو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د خالق په نافرمانۍ کې د مخلوق اطاعت بیا نشته. چې کوم ځای کې د مخلوق په اطاعت کې د خالق نافرمانی راځي، نو اغلته به د مخلوق اطاعت للته ورکه. ځکه په موږ باندې د ټولو نه اول چې فرض دی او لازم دی، نو هغه د الله عبادت دی او د الله حکم منل دی. نو فرمای یا ایها الناس، د توحید عام دعوت دلته ورکړی کیږي. ړومبنی بیان دی، یعنی بالکل ابتدا ده. نو په ابتدا کې یو عمومی حکم د توحید، یو عمومی دعوت پیش کیږي. اے خلکو، اعبدوا ربکم الذی خلقکم. د رب سره خو دا ټول تشریح وشوه، خو د دې مزید بیان هم دی، یعنی دعوم ده دلته او دلیل هم دی. خو دلیل کم دلیل دی؟ دلیل عقلی دی، دلیل عقلی. د قرآن کریم چې کوم دلائل مونږ ویلیو کنه، نو مونږ دلیل عقلی قرآن کریم پیش کوي. نو ګوره داسې پیش کوي، الذی خلقکم، هغه ذات چې تاسو یې پیدا کړی یې. نو که څوک دسې وایي دسې یي، الله دلته یو اعلان وشو، یو بیان وشو چې تاسو الله پیدا کړی یې. نو که څوک وایي چې نه، الله نه یو پیدا کړی، نو بل خالق به وښایې بیا. خبره خو دا ګز و دا میدان دی که نه، د عقل خبره ده او اغس خبره ده چې د سر په سترګو باندې مخامخ ښکاري. د الله تبارک وتعالی اعلان دا دی چې تاسو ما پیدا کړی یې. نو که څوک وایي چې نه، الله نه یې پیدا کړی او خالق بل څوک دی، نو هغه وښایه نشي ښودلی. نو چې ودې نه ښودلی شو، نو د دې تقاضا اوس دا ده چې د ته سر کېده بندګي وکړه او د بل چا عبادت چې ونه کړي. والذین من قبلکم، او هغه خلق چې ستاسو نه مخکې تیر شوي دي. والذین من قبلکم، یعنی یوازې دا نه چې تاسو یې پیدا کړی، د دې ټول انسانیت خالق الله دی. او د انسان د پاره چې دا څومره دنیا الله جوړه کړې ده، د دې ټول دنیا خالق او د دې ټولو کائناتو خالق الله دی. نو ستا مفروضی په خپل ځای که ته څه وهمیاتو باندې خبرې کوې که نه، په هغې باندې مبدي، نو هغه په خپل دلیل پیش کا چې د دې کائناتو د پاره او د دې دنیا د پاره او د دې انسانیت او د دې ټول مخلوق د پاره ته بل خالق وښایه. نو چې بل خالق نشي ښودلی، نو ظاهره خبره ده معلومه شو که نه چې خالق هغه دی، نو عبادت په همدغه کیږي. دا دلیل د دې دپاره دی چې اعبدوا عبادت وکوئ. نو عبادت د خپل رب وکوئ، عبادت د خپل خالق وکوئ، او یوازې ستاسو نه، د دې ټول انسانیت او د دې ټول مخلوق خالق هغه دی. تاسو هم پیدا کړي، ستاسو نه مخکېني خلک هم پیدا کړي وو. لعلکم تتقون، د دې دپاره چې تاسو تقوادار شئ. تاسو تقوادار دلته د تتقون نه مراد دا دی چې تاسو بچ شئ. تقوا څه ته ویلی کیږي؟ په ړومبي ځل دا لفظ راغی، تقوا پرهیز ته وایي. مونږ وایو که نه پلانې پرهیزګار دی، نو تقوا پرهیز ته وایي. او پرهیز مونږ پیژنو که نه؟ تاسو مونږ چې کله ډاکټر له لاړ شو، نو ډاکټر صاحب مونږ ته دوایي ولیکي او د دوایي سره یو بل شی وایي، پرهیز وښیي. دا دوایي به خورې او د دې دوایي سره به ته پرهیز کې. نو د بلډ پرشر مریض، الله دې تاسو ټول د دې بیمارۍ نه وساتي، د بلډ پرشر مریض ته ډاکټر وایي چې دا دوایي به خورې خو د مالګې نه به پرهیز کې او د غوړ نه به پرهیز کې او د پلانشي نه. او که پرهیز نه کوي، نو دوایي پیدا نه کوي. خبره خو واضح ده که نه؟ چې ډاکټر وایي د مری مریض دی، سینه خرابه ده، مری خرابه ده، نو ورکې د غوړو نه
پریز نه کې د یخو نه پریز نه کې نو دوايي پیدا نه کوي بیا او که پریز ډیر کې نو لګ دوايي پورا ده خبر ورمې بیا لګ دوايي پورا ده دا تقوا هغه پریز دی عبادت او د ګناهونو نه پریز تا د پاره څه دي یو به ته عبادتونه کې د الله مونز بکې روژه به نیسې حج بکې زکات بېشماره د نوافل تهجد ښه کارونه کول نو نیک کارونه کول څومره چې دي یو دا خو د دې نیکو کارونو د قیمتي جوړولو دپاره او د دې د حفاظت دپاره تقوا ضروري ده د کتاب ته خلق تاسو اچو دې ته وقایه ای کو وقایه د حفاظت دپاره ده نو د عباداتو حفاظت وکي د عباداتو حفاظت وکي نو حفاظت به په تقوا باندې کې تقوا څه شی دی د ګناهونو نه ځان بچ کوي د ګناهونو نه ځان بچ کوي نو لږ عبادت به هم کافي او که د ګناهونو نه ځان نه بچ کوې پرهیز نه کوې نو بیا به ډیر شی عبادتونه هم ضایع کیږي ختمیږي بس سوځي به که نه ګناهونه خو عبادتونه ختموي نافرمانۍ خو عبادتونو اثر ختموي نو څوک چې عبادتونه کوي مونځ کوي په پابندۍ سره خو ګناهونه هم کوي نو مونځ پیدا نه کوي بیا که نه مونځ اثر نه کوي بیا مونځونه بې اثره ځکه شو نو دې دپاره چې تاسو بچ شئ نو په دنیا کې به د ګناهونو نه بچ شئ او په آخرت کې به د عذاب نه بچ شئ لعلکم تتقون د عرب دا د لعل کلمه چې بالکل همدسې راځي که نه نو د شک نه بالکل پاکه د لامې کې په معنی باندې استعمالوي لام چې په معنی د کې باندې راځي که نه یعنی سړی وایي چې زه منځونه کومه اصلي کې ادخل الجنه اعبد الله کې ادخل الجنه دی د پاره چې زه جنت ته داخل شم دلته لی ادخل الجنه لام په معنا د کې باندې دی نو دلته لتتقوا لعلکم تتقون لتتقوا دې لپاره چې تاسو بچ شئ دا اصل کې لعل کلمه د رجا او د امید ده موږ وایي که نه یو تمني ده یو ترجي ده تمني او ترجي نو تمني په تاسو چې په نحوه کې زده کوئ که نه نو تمنا څه لپاره راځي په هغه امورو کې استعمالیږي چې هغه ممتنع الحصول ممتنع الحصول مطلب کېده ممکن نه ده هغې سپینګیری سړی وایي لیت الشباب یعود کاش که ځواني واپس رالی ناراضي بیرته که نه نو دا اوس دا تمنا ده ارمان چې ورته مونږ وایو او یو ترجی امید نو سړی ویلی شي که نه چې کیدی شي پلانی زما زوی ورور خپل رشته دار ورک شوی دی چېرته کیدی شي واپس راشي لعل فلانا یعود کیدی شي امید دی چې پلانی راشي نو د د ترجی دپاره د تمې دپاره او د شک دپاره هم استعمالیږي لیکن په قرآن کریم کې ابن منظور افریقی رحمه الله په خپل مشهور کتاب لغت لسان العرب کې د دې خبرې یو بیان کړی دی چې په قرآن کریم کې چې لعل راغلی دی دا په معنی د لامې کې باندې راغلی دی دلته د شاید خبره نه کوي الله یعنی د الله سره خبرې یقیني دي لعلکم تتقون کیدی شي چې تقوا دار شي نه چې عبادت دې وکړو د خپل رب نو تقوا به راځي بیا تقوا به راځي یعنی د عباداتو مقصود معلوم شو چې عبادت د څه دپاره کول دي چې تقوا دار جوړ شم نو که عبادت تا تقوا دار جوړ نه کی نو پته ولګېده چې عبادت مؤثر نه دی عبادت یعنی مونځ روژه حج زکات دا چې څومره عبادت دي د دې نتیجه دا پکار ده چې تا تقوادار جوړ کی روژه قرآن کریم کې د روژې بیان شوی دی که
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون چې تاسو تقوا دار جوړ شئ دا روزه تاسو مشق کئ پریکټس کئ تربیت کئ چې څه چلو شي تاسو پرهیزګار شئ یعنی ستاسو ژوند محفوظ شي د ګناهونو نه نو تاسو عبادتو کې دی د پاره چې تاسو تقوا دار شئ نو دا ترجمه به ټیک معنا نه ورکوي چې شاید چې تاسو تقوا دار شئ خلک نه خایيږي تاسو تقوا دار شئ کې دې شي تقوا دار شئ خبره خدا الله ده کنه نو دلته کې دې شي والا ترجمه نه ناغز کچ فرمای کوم خبره چې لعل په قران کریم کې د لام کې په معنا باندې راغلی دی لتتقوا د دین رستا چې کوم دلایل او کوم سیزونه مونږ ته د ستر په سترګو باندې ښکاري هغه الله په دلیل کې پیش کوي د خپل وحدانیت د دلیل په طور باندې او د خپل وجود د دلیل په طور باندې نو فرمای الذی دا الله هغه ذات دی جعل لکم چې ګرځولی دی جعل په معنا د سویره باندې چې ګرځولی دی تاسو دپاره الارض ځمکه فراشا فرش او دا سر دلته سوچ کوی چې ترجمه کوی نو دې ته ګوره چې بل څوک شته چې دا دعوه وکړي چې دا ځمکه هغه جوړه کړې ده چرته داسې څوک معلومی چې دا دعوه وکړي دا ځمکه هغه جوړه کړې ده نه شي ښودلی نو هغه ذات چې ګرځولې ده دا ځمکه ستاسو دپاره فرش دا دلته اصل کې دلته چې کوم دلایل قرآن کریم بیانې عقلي دلایل دي او عقلي دلایل هغه دي چې د سر په سترګو ښکاري بچشمې سر چې کوم حقایق بالکل روزانه روزمره ژوند کې مونږ ته ښکاري خو زما ستا نظر وته نظر د یو عقلمند انسان نه دی شوی د اوسه پورې څاروی مو ته ګوري موتا مو ته ګورو نو چې څاروی هم ګوري او انسان هم ګوري او څاروی هم پکې دا ګوري چې یاره زما د خوراک پکې څه شته که نشته پکې او انسان هم په دې نظر زما پکې څه شته که نشته که صحیح ټیک ده کنه نور دی غم نه کوي نو قرآن کریم توجه راګرځي لږ ونه یې په نظر د عبرت ورته وګوره په توجه ورته وګوره سوچ وکړه غور وکړه دا ځمکه چا پیدا کړې ده دا ته چې پې ګرځي راګرځي او ښه دسې دی او پیدې ته اخلي او دا داسې فرش دی چې کله ته دا نرمول غواړې نو نرمیږي چې سختول یې غواړې نو سختیږي فرش جوړی نو فرش پکې جوړ شي غټ بلډینګ پکې لس چتو شل چتو سل چتو یو نیم سل چتو څومره دې خوښه یي خلکو ودرولې دي پکې بلډینګونه نو ودرېږي پکې کر پکې کې نو غنم او جوار او وربشې وریجې دا ټول دالونه او دا څه چې دي ټول د ځمکې نه راخیږي او دا داسې ځمکه ده ستا تابعداره ده ته پکې مڼې نه لیکې نو مڼې دله درکوي او مالټې نه لیکې نو مالټې دله درکوي او ټماټر نه لیکې ټماټر دله درکوي او کدو نه لیکې کدو درکوي او که غوزان نه لې نو غوزان درکوي درله دا ټول خصوصیات په دې ځمکه کې چای خودی دي د دې دومره خصوصیاتو نه ډکه ځمکه د دې خزانو نه ډکه ځمکه توته د غنم دانه دننه ورواچې دا دننه څه شی پکې دی چې دا د غنم پورا بوټی راوباسي او تا ته غله درکي دا چې الله فرش ګرځولې ده والسماء بناء او اسمان چت جوړ کړی دی اسمان چت جوړ کړی دی او بیا یې قرآن کریم نور بیان کړی که نه دا صرف جوړ کړی دی دا بیا ښایسته کړی دی تا لپاره او د دې دنیا دا ټول نظام چې دلته په دې اسمان نه لاندې څومره دی دا ټول د دې ته غور کوه که نه وانزل من السماء ماء او نازل کړي دي د اسمان نه اوبه مراد باران دي فاخرج به نو رایستلي دي رایستلي دي مطلب رازرغون کړي دي ونې راخې جوولې دي فصلونه راخې جوولې دي او بېشماره میوې او بېشماره بوټي من الثمرات دا من دلته د بیان د پاره دی د دې معنا دا نه ده چې بعضو د میوو نه پښتو کې خلک ترجمه کوي که نه
او رایستلی دی د دې په ذریعه باندې د میوو نه نو د میوو نه څه رایستلی دي دا پخوانی ترجمه دي نو هغه پخوانی ترجمه نه رایستلی دي را زرغون کړي دي د دې اوبو په ذریعه باندې په بیهی کې ضمیر ما ان ته راجی دی من الثمرات میوی من د بیان د پاره راغلی دی رزق لکم ستاسو د رزق د پاره ستاسو د خوراک د پاره یعنی ستاسو د رزق بندوبست الله کړی دی ستاسو ضرورتو کنه په دنیا کې تاسو چې ژوند تیروئ نو ژوند ستاسو د رزق نه بغیر نه تیریږي نو الله ستاسو ضرورت پوره کو او دا چې تاسو له رزق درکړی دی نو تاسو یو ځل خبره سي په ذهن کې کېدی چې بیا ضرورت نه راځي رزق چې الله مونږ ته راکو یعنی زموږ په دنیا کې ضرورت و چې مونږ د ډوډۍ وخورو اوبه دې وڅکو هوا اکسیجن وغیرہ ټول هر څه الله تبارک وتعالی دا ټول هر څه مو تعالی پیدا کړو تاسو غور کوئ د انسانانو دپاره په دې دنیا کې تاسو چې دا څومره څیزونه پیدا شوي دي څاروي حیوانات مارغان هواګانې اوبه اور خاوره دا چې څه دي په دې کې کم یو شی دی چې الله ته د دې حاجت دی الله ته ضرورت شته ځکه دا ځمکه نه وه او الله و او دا ځمکه به نه وي او الله به وي نه و کنه ضرورت دا ټول ضرورت د انسان دی دا څه چې دي که نه دا رزق لکم ستاسو د خوراک دپاره دي نو چې یو سړی ته یو محکمې والا تاسو څوک چې په محکمو کې دي نوکری دي نو او د چا چې نم دي نو خبره په سمج کې راځي یو سړی ته یو محکمه یا یو کمپنی یا یو څوک نوکری ورکی ستا دا نوکری شوه د دې دپاره تا د ستا دومره تنخواه شوه دا د کور شو دا د ګاډی شو دا د ډرایور شو دا د خانساما شو دا ستا ګارډ شو حفاظت به دې کوي دا سړی چې دا دومره سهولتونه ده ته ورکړی شي دا ستا کور دا د ډرایور دا د ګاډی دا د تنخواه دا پلانه پلانه ډېر شي دی به تپوس کوي که به نه کوي زما ډیوټي به صحیح یعنی ما ته اول کار وښیې کیدای شي کار زړو کولی نه شم خو هغه څوک چې هغه ټول تنخواه قبول کی ټول هر څه قبول کی بس ٹھیک ده او د ډیوټۍ اډو تپوس نه کوي نو دې نوکر نشي پاتې کېدی دا څه به دا ټول هر څه ستا دپاره دي خو کمپنی ورته وایي که نه محکمه ورته وایي ته زموږ یې دا هر څه ستا دي او ته زموږ نوکر یې نو ته به اته ګنټې ډیوټي کې او 24 ګنټې به انکال اوسېږې ډېر شی افسران داسې دي که نه چې 24 ګنټې انکال به اوسېږي ټلیفون به دې کولاوي چې کله ضرورت راځي نو ته به حاضرېږي دا ځکه طالب ستا چې څه ضرورتونه دي هغه ټول مونږ طالب پوره کړي دي نو تاسو اندازه ولګوئ چې څوک د الله په ځمکه اوسېږي دا الله ورکړی شوی رزق خوري میوې خوري ډوډۍ خوري اوبه څکي هواګانې استعمالوي اکسیجن استعمالوي سا اخلي خبرې کوي سترګو نه کار اخلي په خپو باندې ګرځي په لاسونو نه کار اخلي د زړه نه د دماغو نه کار اخلي دا ټول هر څه الله ورکړي دي نو دای تعالی اسی درکړي دي تا بس ډیوټي نه نو دا ستاسو د رزق بندوبست دی او ته زما بندې ته به عبادت کې دا ټول ستا کله وینې ستا غم ما کړی دی مکمل انتظام مې دلته کړی دی رزق لکم دا ستاسو د خوراک بندوبست دی ستاسو د خوراک دپاره نو د دې په نتیجه کې اوس فلا تجعلوا لله اندادا نو چې رزق زه درکوم پیدا کړی ما یې ځمکه دله ما جوړه کړې آسمان در له ما جوړ کړی او ته بیا ځې د بل چا عبادت کې نو د شرم خبره نه ده شرم خبره ده که نه ته داسې اندازه ولګوئ ما ځان له نوکر ساتلی دی تنخواه زه ورکوم ټول ضرورتونه زه پوره کوم او هغه زما په ځای د بل چا نوکری کوي دا چې کوم خلک ډبل نوکری کوي که نه دې ته خیانت وایي
خیانت دار چې اوسړه سرکار نوکر دی نو سرکار نوکر دفتر ته نزی او نوکری چرته کی بل ځان لا پرایوټ بل نوکری کتلی دا تنخواه دا غنه مخلی سرکار هغه مخلی تاسو خیال کړی دا ډېر لوی خیانت دی څوک تنخواه درکې دا غنه نوکری به کې دا خو نمک حرامی ده او ډېر لوی دوکه او غداری ده چې نوکر دا یو چا یو خدمت د بل چا کې نو دلته به الله تعالی وفرمایل چې تاسو دا پیدایش تاسو زما دی ما پیدا کړی یې پالون کې زه یم ځمکه آسمان در له ما پیدا کړی دی رزق زه در کوم باران در باندې زه وروم نو د هغې تقاضا څه ده فلا تجعلوا لله اندادا نو مګر زوی تاسو د الله دپاره شریکان انداد د ند جمع ده مماثل ته ویلی کیږي اکفاء برابر همسر ته ویلی کیږي د هغه سره همسر د هغه سره مماثل د هغه په مقابله کې نور خدایان مه جوړوئ که نه د بل چا مخې ته سجده مه لګوئ بل څوک خالق رازق مالک مشکل کشا حاجت روا د نفع او د ضرر مالک دا مه ګرځوئ که نه دا ټول اختیارات زما سره دي نو تاسو مه ګرځوئ د الله دپاره اندادن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چی اس سڑے راغے او هغه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په مخ کې داسې وی چې ما شاء الله و ما شئت سچ الله غواړي او سچ ته غواړي نو هغه کیږي کله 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 وای کنه یاره چې الله یو غواړي او ته یو غواړي جو کیږي بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دې سړي ته غصه شو او فرمایل اجعلتنی لله ندن تا زه د الله دپاره مقابل جوړ کړم الله له د همسر او مماثل وګرځولم داسې مه وایه قل ما شاء الله وحده داسې وایه چې الله یوازې څه غواړي مه قبه کیږي وما تشاءون الا ان یشاء الله ستاسو په غوښتو هیڅ نه کیږي کیږي به هغه څه چې الله یې غواړي نو دا الله سره بل څوک مشری کوا چې ته چې الله یې غواړي او ته یې غواړي نو کیږي با نه نه چې یوازې الله څه غواړي مه قبه کیږي یقبه کیږي الله نه غواړي دې دې شل ځله غواړي نه به کیږي نو د مرګ او د ژوند او د وړې نه وړې خبره چې ده وړې نه وړه خبره دا ټول اختیارات د الله دي کیږي با هغه څه چې الله یې غواړي چې الله نه غواړي نو هیڅ به هم نه کیږي فلا تجعلوا لله اندادا نو یو دا الله وجود چې الله شته دی بل الله یوازې دی نو وجود دا الله په دې باندې ټول کائنات دلیل دی دا دنیا د کم چلوونکي نه بغیر نه چلیږي حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې یو قصه نقل کړې ده چې یو شپنکی په ځنګل کې و ساروي ساتل و خان به ساتل نو چا ته تپوس وکړو شپنکی دی بالکل ان پڑھ چا ورته وی تا الله منی نو هغه وی او منم الله شته نو هغه وته چې ته یې څنګه منې نو هغه وی چېره په دې دلایلو خو زه نه پوهېږم چېرته د علماو نه تپوس کوه خو زه چې څه پنې منم که نه نو هغه یو څو جملې وویلې وی البعرة تدل على البعير وعلى آثار أقدامه المسير فسماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج وبحر ذات أمواج أفلا يدل على السميع البصير وی زه په دې پیژنم چې زه په دې ځنګل کې په صحرا کې ګرځم نو چې کوم ځای کې د اوښ پچ وینم اوخ پچکړي مینګلیا نو ما ته پته ولګی چې په دې لار باندې اوختلې دی سي صفا واضح دلیل دی کنه او چې زه د انسان قدمونه وینم نو زما یقین راشي څوک سړی یا ښځه خو څوک انسان په دې لار تللی دی نو وی بیا دې ته وګوره آسمان چې د برجونو خاوند دی ځمکه چې د لویو لویو قنجونو او درو خاوند ده دا لوی سمندر چې د موجونو خاوند دی افلا يدل ذلك على السميع البصير دا ټول هر سبا په یو سميع بصير ذات
دلیل نہیں. او فرمای د امام ابو حنیفه رحمه الله یو واقعه ده چې دغه سره د دهریانو مناظره کوله د الله په وجود باندې. نو هغه ورسره وخت مقرر کو چې سبا پلانی ټیم به خبرې کوو په دې موضوع باندې مناظره وکړو. سبا ته امام ابو حنیفه رحمه الله د خپل وخت نه ډیر لیټ شو. چې لیټ شو دوی وی چې ګوره زموږ سره وعده کړې ده وعده یې پوره نه کړه. غوسه وو هغه لیټ راغی. دوی ورته قار غوسه وکړه. هغه وی چې نه زه اصل کې په یو ډیر حیران کن مرحله کې ګیر شوی وم. سوچ مې کوو ډیر ناشنا خبره وه. هغه وی څه ناشنا خبره وه چې ته دومره لیټ کړې؟ سمندر کې کښتۍ روانه وه. خلک ورته وختل ډکه شوه. بیا کښتۍ لاړه بل ځای کې کوزه شوه ودرېده په خپله. او بیا هلته کې خلک ورته وختل. بیا دې ساحل ته واپس را ورسېده او چلوونکی پکې نه و. همدغسې دا کښتۍ په خپله تله لاړه بیا راله په دې سمندر په دې موجودو کې خپله روانه وه. نو هغه ورته وی چې موږ دغه ځکه خواه چې کنه کمقل خلک یې په خبره باندې نه پوهېږي کښتۍ څنګه بغیر د ماڼکي نه بغیر د چلوونکي نه تلی شي. دا ته وی څه خبره کوي؟ دماغ دې کار کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله هم دا کار د دلیل په طور کړی و. نو چې دقه خبره خو زما دی زما دلیل فراهم شو. یوه کښتۍ د چلوونکي نه بغیر نه منئ چې هغه به یوازې لاړه شي ورا به شي او چلوونکی به پکې نه وي. او دا ټول دومره لوی کائنات دا دومره لویه کښتۍ دا ټوله دنیا دا بغیر د چلوونکي نه بس همدسې هر څه روان دي او چلیږي. او څوک پکې نشته؟ څوک چلوونکی پکې نشته؟ ځکه الله فرمایي چې د عقل نه کار واخلئ. فلا تجعلوا لله اندادا مگر زوی د الله د پاره شریکان برابر. مونږ وایو کنه د مکی مشرکان مشرکانو او هغوی شرک کو. بوتان یې د الله سره شریک کړي وو. نظرانې به پیش کولې بوتانو ته. خو د مکی د مشرکانو نه چې به دې تپوس وکړو کنه باران څوک ورئ وی الله. او دا ځمکه آسمانونه چا پیدا کړي دي وی الله پیدا کړي دي. رزق څوک درکوي؟ الله. وی دا د بوتانو عبادت ولې کوئ؟ وی ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. دې د دومره عبادت کوو دې لپاره چې موږ الله ته نږدې کړي دې لپاره کوو. دا ټول څه الله کوي. او نن سبا مسلمان سوئی د ځمکې نظام یو قطب چلی او د اسمان نظام بل ابدال چلی او د سمندرونو دا بل قطب دی. ډیر شی اقطاب او ابدال هم جوړ کړي دي او د الله سره هم شریکان کړي دي. بچی کاکا صاحب ورکوي پیر بابا یې ورکوي او د یو لسمې ځوان یې ورکوي. او په سینو سینه کې د زنانو چې بریسټ کینسر پیدا شي که نه سینه کې بیماری دي نو دا به توتکان بابا لځي. او کله به د کراچۍ نه چې راورکې که نه خپل بچی نو سید جلال بابا له بځي. او د هر کار دپاره جدا جدا خدای جوړ کړی دی. جوړ کړی که نه دی جوړ کړی؟ او چې دې ځای نه پنجاب ته لاړ شي نو د هر کلی جدا خدای دی باقاعده. او چې د چا نه وي نو ځان له جوړی خامخا پکار دی. یو زیارت پکار دی چې بل د قبر یو جنډې لګېدلي یو خلک راځي او نظرانې پیش کوي او هغې ته سجدې لګي منخت کوي نظرونه دا ټول هر څه. نو دا شرک نه دی. فلا تجعلوا لله اندادا. دا ولې تاسو الله نه دی پیژندلی؟ الله وپیژنئ. نو د دې ستر په سترګو دلایلو باندې که په دې کې څوک بل څوک شریکی ستاسو په تخلیق کې او ستاسو په رزق کې. تاسو خو دوه څیزونه دي که نه؟ ستاسو پیدایش چا کړی او تاسو له رزق څوک درکوي. نو بل خالق نشي ښودلی بل رازق نشي ښودلی. چې نشي ښودلی دلته سر کېده بیا سر ښکته کا. قانون ومنه حکم ومنه. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. او کچرته تاسو په شک کې یعنی په دې خبره کې چې دا الله د طرف نه وحي نه ده دا د ځان نه جوړ کړی دی
نو د ځان نه خو تاسو هم فصیح بلیغ خلک دی خو امی دی دا پیغمبر امی دی نو امی مطلب څه دی د امی مطلب دا دی چې لیکل او لوستل نشي کولی د چا لیکلی لوستی نشي او په خپله لیکلی نشي او دا په نورو خلکو کې یو عیبی پلانی ان پڑھ دے لیکل کولی شي د لوستل کولی شي خو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کی دا عیب نو دا معجزه وا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم امی کیدل دا معجزه و لویا ځکه چې سلویخ کاله یو سړی امی پاتې شو لیکل لوستل یې ندي زده کړي او دا هم د الله عظیم حکمتونه کار فرماو چې خپل پیغمبر یې چې څنګه پیدا کو حالات ټول داسې دي چې لیکل لوستل ونه کړی شو پلار د پیدایش نه مخکې وپات شوی دی لږ عمر کې مور وپات شوی ده بیا نیکم وپات شوی ده آخره کې د تر په کفالت کې راغلی دی چې کم څوک د تعلیم بندوبست کوي او انتظامات کوي هغه ټول نشته او د لیکلو د لوستلو هیڅ شی نه دی زده کړی او څلوېښت کاله عمر تیر شو ټولو خلکو ته پته ده چې دی لیکل لوستل د نه دي زده کړي او اچانک یو فصیح بلیغ کلام پیش کول شروع کړه چې دنیا عرب ټول دنیا د عرب ماهرین فصیح بلیغ خلق هغه د دې د مثال راوړو نه عاجز شو چا مثال پیش نه کړی شو دسې کلام پیش کول دسې کلام معجز پیش کول د یو امی د یو ان پړ د ژبې نه چې هغه لیکل لوستل اړو زده کړي نه دي نو دا معجزه ده نو امی کیدل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره معجزه ده او دا کلام چې هغه پیش کړی دی تاسو وایئ چې دا د خپل دی دا د الله کلام نه دی نو تاسو یو کار وکړئ تاسو هم دقه شادي ماهرین یې عربي ژبې شعرای فصحا بلغا دس یو صورت جوړ کړئ راوړئ یو صورت که په شک کې و ان کنتم فی ریب که تاسو له دې خبرې نه په شک کې اجداد الله کلام دیو که نه دی نو فأتوا مما نزلنا علی عبدنا د هغه څه نه چې موږ نازل کړی دی په خپل بنده باندې فأتوا بسورة من مثلی فأتوا بسورة پخوانی ترجمې که تاسو چا ویلی که نه نو پخوانی ترجمه څنګه وی فأتوا نو تاسو راتله وکئ بسورة په یو صورت باندې دا پښتو ده که څه بل څه شی دی پخوانۍ خبرې وي پخوانۍ ترجمې وي او پخوا به داسې ویلی کېدل دا د موجوده پښتو د موجوده ژبې مطابق دا بالکل غلطه ترجمه ده راتله وکئ په یو صورت نو ته معنی ته سوچ وکړه چې ته څه وی دا چې ته مطلب اخلی چې مطلب ته زموږ هماغه دی خو بېله خبره ده دا بسورتین کې با چې راغلې ده دا با د تعدیت دپاره راغلې ده دا اتا یأتی فعل لازم دی نو فعل لازم چې ته متعدی جوړې نو با د تعدیت دپاره راوړی شوې ده نو دلته په معنا کې د دې ذکر تعجت نشته دا فعل متعدی کېده نه د دې نه بغیر یعنی تاسو فعل لازم پیژنئ که نه چې په فعل او په فاعل باندې تمامیږي ته جا زیدن نو جمله تمامه شوه خو ته وایې چې زید څه چې کتاب راوړو نو بیا به څه وایې جا زیدن بکتابن د دې بانه بغیر دې مفعول ته متعدی کېږي نه ځکه بنیادی طور مفعول نه غواړي نو دلته کې اتا یأتی فعلم فعل لازم دی دا چې متعدی کېږي نو د بانه بغیر مفعول ته نه متعدی کېږي نو ته فأتوا بسورة نو داسې به نه وایې چې راتله وکئ په یو صورت معنا بیا مغه کې فأتوا بسورة نو راوړئ یو صورت لې او کوی صورت
خبره باندې تاسو پوه شوئ کنه نو فاتو بسوره راوړی یو صورت همدا په قرآن کریم کې پخوانی د پښتو ترجمې چې تاسو ولې همدغه شان دي تاسو راتله وکئ په یو صورت نن چې چاته څوک کې نه پوهیږي مم مثله په شان د دې نو اسې څه خبرې بکواسات نه د دې په شان صورت راوړی کلام جوړوي راوړی د دې په شان راوړی دا چې څنګه او د دې په شان د صورت راوړو نه د آیت راوړو نن د عربو فصحا او بلغا ټول عاجز راغلي دا یو صورت چې کله نازل شو انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً دا صورت ولیک او د کعبې هغه دیوال باندې اویزان کو په کم کې چې به دیو خپلې قصیدې زوړندولې شعراو به خپلې قصیدې ولیکلې بیا به زوړندې شوې ټولې بیا به د دوی یو کمیټي راتله هغې به پکې اول نمبر معلوم کړو دا پکې ټول به یو بل سره برابر کړي نو چې کوم به پکې اول راله قصیده هغه به اویزان دوه دا نورې ټولې به لرې کړې هغه به وګټله انعام به واغستو بیا به د هغې مقابله کې شعرا لیکل کول دا صورت چې هغه اویزان کو نو شعرا راځي ګوري وته لولي لولي او ستې جوړېږي نه واپس ځي قصیداړو د سره زوړندېږي نه همدغه یو ټولې لرې شوې همدغه یوه پاتې ده دغه یو درې جملې دي دا پاتې دي چا لبید ته وی لبید تون کې لوی شاعر و چې داسې شی راغلی دی او چا لیکلی دی او د هغې مقابله نه شي کولی څوک چا اوس پر جوړ نه کړی شو نو هغه راغی او داسې لوسته لوسته انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر ستې جوړ نه شو نو اخره کې یو جمله جوړه کړه ویلې کله ورسره او هغه جمله څه ولیکله لاندې ورسره ولیکل والله ما هذا قول البشر په الله مې د قسم یي دا د انسان وینا نه ده دا د انسان وینا دا د بل چا وینا ده نو دیو د دې نه عاجز راغلی و دا چیلنج قرآن کریم ورکړی دا چیلنج د دې قرآن په خپلو دشمنانو باندې او په خپل مخالفینو باندې تر ننه پورې قرض ده تر قیامت پورې به قرض یي چې دوی رانه وړی شو فأتوا بسورة من مثله د دې په شان یو سورت راوړی وادعوا شهداءکم من دون الله او راوبلی خپل شهدا د شهداو نه مراد دلته د دیو اعوان انصار د دیو خدایان چې څه ستاسو طاقت کېږي هغه راوبلی او د دې شهداو نه مراد دام دی الذين يشهدون انكم على حق اغه خلق ټول رو غوړی چې هغه دا گواہی ورکړي چې تاسو په حق یې چې داش دا شکم پاتې نشي بیا او دا ارمانم پاتې نشي چې یره موږ پلانیت کې ویلی وینو مدد به کړو پلانیتم کې ویلی وی تاسو ته چیلنج ټول رو غوړی ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یی په دې خبره کې رښتینی یی چې دا د الله کلام نه دی او دا د پخپله جوړ کړی دی نو تاسو فصیح بلی خلک یې جوړ کئ کنه د دې په شان جوړ کئ کنه دوی صرف دومره وی ویلو نشاء لقلنا مثل هذا مقابله کې صورت راوړی یاره وي که زمونږ خوښه وی کنه نو مونږ به راوړی و نو ته راوړه کنه چا رانه شو فإن لم تفعلوا نو که تاسو دا کار ونه کو فإن لم تفعلوا نو که تاسو دا کار ونه کو اوس ګوره ان لم تفعلوا تفعلوا د څه صیغه ده د ماضي که د مضارع صیغه ده او په مضارع باندې چې کله لم راشي نو څه ته جوړی ماضی ته جوړی شاباش
چې په مداغ باندې په مضارع باندې لم داخل شي نو معنا یې چېرته وړي؟ ماضي ته. نو دلته کې تاسو د ماضي معنا خو نه کوئ کنه. که تاسو دا کار ونه کړو تاسو د مضارع معنا کوئ، د مستقبل معنا کوئ، دا ولې کوئ؟ شاباش شاباش، ډیر ښه. شرط ان هر پہ شرط راغلے دے، نو ان هر پہ شرط سے کئی، هر پہ شرط ماضی مستقبل تروڑی، ماضی مستقبل تروڑی. نو لم د مضارع نه ماضی ته راوړه، خو بل د هغه نه زورور عامل راغی، نو هغه سوچل وکړو. مضارع د ماضی سکړه، د لم جوړه شوې ماضی دا چې کله غټ زورور راشي کنه، یو مخکې وړوکی زورور راغلی دی، هغه یو شی یو شان سامان یو طرف ته بل طرف ته کرسۍ او میز ایښودی دي، نو بل زورور پرې راغی، کرسۍ او میز د دې سړي سره یې بل ځای ته یوړه. نو دا همدغه شانتې ده وشو چې لم د مضارع نه ماضي جوړه کړې وه، خو ان چې راغی نو د هغه ماضي او مضارع دواړه څه کړه؟ بېرته مضارع کړه، مستقبل یې ته جوړ کړو. نو فإن لم تفعلوا، او فا معنی ما تاسو ته ویلي څه ده؟ نو فإن لم تفعلوا، نو کچرته تاسو و نکو دا کار، کچرته تاسو و نکو دا کار، ولن تفعلوا ولن تفعلوا، او هرگز یې نشئ کولی، هرگز یې نشئ کولی. دا د الله له طرف نه د اوس نه دې ته یو خبرداری ورکړی شو، ولن تفعلوا، او هرگز تاسو دا کار نشئ کولی. فتقوا النار، دا دلته ولن تفعلوا کې اعجاز د قرآن ښکاره شو، چې د مخکې نه الله تبارک وتعالی وی دا کار تاسو کولی نشئ، خو چیلنج دی، قبول تاسو واخلئ. اوکے، فتقوا النار، نو ویریږئ د اور نه. فتقوا النار، د اور نه ویریږئ، یعنی ځان د اور نه بچ کئ. پښتو کې مو وایي کنه چې بیا سم سړی شه کنه، چې نشئ کولی نو بیا تابعدار شه کنه، ولې ځان خرابې ځان غرکې، نو بیا اور ته ځئ کنه. نو فتقوا النار، ځان بچ کئ د اور نه، د دوزخ. التي اغه اور، وقودها الناس والحجاره، چې د هغې وقود، وقود اصل کې ایندن ته ویلې کیږي، او ایندن او وقود دواړه په عربي کې وقود وی، اردو کې ایندن وی، دا داسې جامع لفظ دی چې دا لرګو ته هم وی، دا د سوانې هر څه شي ته وی. دا کوئلم ایندن دی، پټرولم ایندن دی، لرګیم ایندن دی، دا وقود دی. تاسو چېرته په عربو کې ګرځئ نو هلته کې پیٹرول چاچے کنا، نو وقود، هغه ته وقود ویلے کیږي. سو کال ته پیٹرول پزے بیترول ہوئی نا، اب داغ کر دے خو ته وی وقود. نو دا د دی خاشاک، د دی د گرمولو د پارا سامان بسی، اگر خلق دے انسانان دی دوزخیان، والحجارہ، او کانی دی. بعضی مفسرین لیکلی چې د دې کانو نه مراد هغه د ګوګردو د کبریت کاڼي دي چې اور تیزی، خو عموما مفسرین فرمایي چې دلته کې اصل کې د دغې کبریتو ضرورت نشته د جهنم ګرمولو دپاره. دا هغه کاڼي دي چې خلکو ته په دنیا کې بوتان جوړ کړي وو، او د نفع او د ضرر مالک یې ګڼلي وو، د خدای د الله سره په خدایۍ کې شریک کړي وو، او نظرانې ورته پیش کولې، عبادتونه یې ول کول، سجدې ورته لګولې، نارې ورته وهلې. دا ټول څه دي؟ دا به د دوی سره دا بوتان ټول چې د کمرو نه جوړو او که د اوسپنو نه جوړو، خو عموماً به د ګټو نه جوړول دي، تراشل به. نو دا ټول به دوی سره په اور کې واچولی شي، دا د دوی د رسوایۍ دپاره او د دوی د بې عزتۍ دپاره، چې که دا خدایان وای په اور کې به نه در سره اوسه، چې د دوی نور هم دلته کې بې عزتي وشي. اعدت للکافرین، دا تیار کړی شوی دی د کافرانو دپاره، تیار شوی دی د کافرانو دپاره. دې ځای کې یو خبره اشاره پکې ملاویږي، اشاره نه بلکې بالکل په صراحت سره، اعدت للکافرین، مؤمنانو دوزخ تاسو دپاره نه دی تیار شوی، تاسو د چا دپاره تیار شوی؟
کافرانو د پاره د منکرینو د رسالت د پاره د منکرینو د توحید د پاره تیار شوه دی چرته داسې نه ای د کافرانو شان کارونو کې د ایمان سره دوزخ تروانی ډیر بدی بخکاری یعنی انتهایی د شرمندگی مقام به یغه چې مؤمن په دنیا کې د مؤمنانو سره ملګری او اخر کې د کافرانو سره ملګری په آخرت کې اعدت للکافرین تیار کړی شوی دی د کافرانو دپاره